دین اسلام څومره آسان دین دی په ولاړه باندې مونږ نشي کولای خیر دی په ناسته باندې مونږ نشي کولای خیر دی په ډډه لګولو باندې اشاره سره ته مونږ کولای شي یو سړی مسافر دی شریعت ورته وی خیر دی څلور رکعت فرض مونږ چې کوم دی لکه د ماسپښین او مازدیګر او ماخوستن دا دوه دوه کوه سنتو سره خیر دی مه کوه که سفر د راحت دی نه یو او دارنګه د سفر په حالت کې در باندې جمعه نشته دی د سفر په حالت کې په تا باندې روژه نشته دی د سفر په حالت کې روژه ماتولی شي د صاحب سفر په حالت کې په تا باندې جمعه نشته دی دا ټول د الله تعالی د طرف نه تخفیفات دي روژه چې د چا نه ایره شي نو ته به ورته یادې او که نه په دې کې د هوامرونه ډېر زیات مشکل کې واقع وختي چې زه د کور راوتلم نو ما سسیس خوړو خو خلکو راته یاده و نه چې ستا خو روژه ده نو خلکو د ځان سره خاندل او ماتې نه ویلې ګوره د شریعت مسله دا ده چې څوک هم خوراک کوي او روژه وي او هغه نه دا روژه ایره شي نو دا روژه به ورته خامخا ور یادې البته بعضې کتابونه لیکلي دي چې صحتمند وي نو هغه ته یادول واجب او ضروري دي او چې کوم داسې کمزورې سړی وي او فرض که یو سړی داسې تږی دی داسې چې د هغه جبې روزي او خدای پاک پرې دا رحم وکړو چې د هغه نه یې روژه ایره کړه او هغه اوبه راواغستلې او په راوی اړولې نو اوس ته هله داسې نه دي په کار چې ته ورته هغه یاده کړي البته چې کوم صحتمند کس وي قوي کس وي او هغه روژه صحیح ساتلی شي د هغه په صحت باندې څه خاص فرق نه وي پرېوتې د هغه ورته صحت برابر وي نو بیا هغه ته روژه یادول لازم وي چې ستا خو روژه ده او ته خوراک کې یا ته چې کوم دی نو څښاک کې یو ملګری سوال کوي چې د زکات په پیسو باندې چا له روژه ماتې اغوستل او وړل دا څنګه دي د زکات په پیسو باندې چا له روژه ماتې اغوستل څنګه دي روا دي بالکل روا دي د زکات پیسې دي چا له دپې روژه ماتې واغسته بازار کې دي وله د خوراک څه شی واغسته او هغه دي وله یوړه نو بالکل کېږي خو تاسو ته خو ما مخکې دا خبره کړې وه چې د دې څیزونه به پکې خیر ساتو چې سید نه وي او ښځه خاوند ته خاوند ښځې ته زکات نه شي ورکولی او دارنګې پلار مور ته بچون مسو کړوسو ته انسان زکات نه شي ورکولی نو د دې خبرې به پکې خیر ساتي هسې نه چې تا سره د زکات پیسې او ماښام دې په خپلې والدې له یا خپل والد صاحب له دې پرې د خوراک څه شی راغستې یو دا تا سره د زکات پیسې وي نو دا ترتیب او دا طریقه دا بې صحیح نه ده ښه خبره دا ده چې زه خپله د دې قایل یم او زه هر ټایم هر چا ته ویمه چې تاسو کله هم زکات ورکوئ نو داسې زونه پرې مه اخلئ چې هله چاولې مې پرې اغوستې دي او چڼه او کرخه مې اغوستې ده نه نقدې پیسې ورکوئ هغه که لږ وي که ډېرې ته وله سودا د دوه زرو راوړې دا دوه زره روپۍ ورله نقدې ورکړه د هغه چې کوم ضرورت وي نو هغه ضرورت به پرې ترسره کړي او یو کوشش کوئ چې زکات داسې خلکو له ورکوئ چې هغه ستاسو سره قریب وي قریبه ډېر کسان داسې کوي د خپلې محلې نه به زکات یوسي په بله محله کې به یې تقسیموي نو دا جایز نه دي خپله محله کې دې غریب شته دی تا سره ګاونډي په ګاونډي باندې غریب شته دی کونډه ده یتیمانان دي غریبانان دي د هغوی وس نه کېږي د هغوی دس نه کېږي بې وسه بې کسه دي نو د هغوی خیال وساته ته چې کله د زکات پیسې راوړې او په ذهن کې دې څوک ساتلې یو بلې محلې ته ځي بل کلي ته ځي نو تا ته ستا ضمیر څه وایي په دغه ټیم کې آیا تا دا خپل ضمیر نه دغه کوي نه ملامته کوي چې کله ته د خپل محلې د غریب په کور باندې د هغه په دروازه باندې تیریږي نو آیا تا د خپل ضمیر نه ملامته کوي یو ملګری سوال کوي چې د بې نظیري والا چې کومې پیسې دي په دې باندې زکات وي او که نه زما په خیال چې دا خو دومره پیسې نه وي چې هغه نصاب ته ورسي نو په دې باندې زکات نشته دی او بل دا چې بې نظیري والا پیسې چې څوک اخلي نو هغه د خدای تعالی غریبانان ملنګانی اکثر دا زنانه دې بازار ته راوتي یو داسې غریبانان قومي نو د دې د وجې نه هغوی چې کوم دی دغه څیز اخلي
نو د بېنظیرې چې کمی پیسې هغه دومره پیسې نه چې په هغې باندې زکات راشي، هغه خو چې سړی څنګه واخلي نو په هغه ټیم کې یې په کاري نو بس خپل کار پرې وکړي. البته که داسې وي چې یو زنانه یا سړی هغه د بېنظیرې والا پیسې اخلي او ځان سره جمع کوي، اخلي او د ځان سره جمع کوي، اخلي او د ځان سره جمع کوي، او هغه بیا نصاب ته ورسي که نه. لکه پرون مې په حساب کوو چې د چا سره 1,20,000 روپۍ وي، نو په هغه سړي باندې زکات فرض دی چې د چا سره 1,20,000 روپۍ نقد وي، په هغه سړي باندې زکات فرض دی. نو اوس که یو زنانه داسې وي چې هغه د بېنظیرې والا دا پیسې جمع کوي جمع کوي جمع کوي، 1,37,000 1,50,000 نه پسې ور واړولې، او بیا په هغې باندې کال تیر شو، نو بالکل په دې باندې بیا زکات راځي. زکات حوالې سره یو بل ملګري تپوس کړی دی چې زه یو مصري ما، زما سره چې په دوکان کې کومې مشینرینې دي، آیا په هغه مشینرینو باندې زکات وي او که نه؟ په دې مشینرینو باندې زکات نه وي. ښه، آلات حرب والکسب، د کسب او د آلات حرفت او آلات کسب، د یو فن د یو کسب چې کوم آلات وي مشینرینې وي، نو دا په حاجت اصلي کې راځي او دا مالی نامی کې نه راځي، نو په دې باندې زکات نشته دی. ستا په دوکان کې چې کومه سودا ده، نو په هغه سودا باندې به وي. تا سره چې د سودا د جوړولو دپاره کوم ماشینونه دي، نو هغه ماشینونو باندې زکات نشته دی. یو ملګری سوال کوي چې اولنی اذان سره روژه ماتول پکار دي او که نه نورو اذانونو ته انتظار پکار دی؟ نو ما تاسو ته مخکې هم وویلې چې اذان ته مه ګورئ، بلکې تاسو وقت ته وګورئ. وقت ته په جوماتونو کې نقشې باقاعده لګېدلې دي، ځان ته یوه نقشه تاسو پیدا کړئ او هغه ځان سره په کورونو کې ولګوئ. دغه نقشې مطابق تاسو روژه هم دغه کوئ بندوئ، او دغه نقشې مطابق تاسو روژه هم نیسئ. نو دغه نقشه چې کومه ده، د کورونو کې ځان ته ولګوئ، نو بیا به درته کار اسانه. کله چې ټیم داخل شي، نو بیا به اذان ته نه ګوري. بس چې ټیم داخل شو، نو د ټیم مطابق که اذان شروع شو که اذان شروع نه شو، نو ته به روژه ماتې. خو زه بیا هم اولنی اذان چې کله شروع شي، نو احتیاط پکاري، په روژه ماتولو کې احتیاط پکاري. بله چې دا بعضې مؤذنین ډېر سادهګان وي او ډېر زیات عجیبه کار کوي. مؤذن د دې خبرې کوشش کوي چې زما په اذان باندې خلک روژه ماته کړي، نو دوه او درې منټه مخکې هغه اذان شروع کوي. الله تعالی دې مؤذنینو ته بیا هدایت وکړي. ستا په اذان خو به بېشکه چې خلک روژه ماته کړي، خو که ستا د اذان د وقت نه مخکې وي، نو بیا به د قیامت په ورځ باندې د دې ټولو خلکو د روژو جواب ورکړي، او دا خو ډېره زیاته سخته ده. د قیامت په ورځ باندې انسان د خپلو ګناهونو پیټې، د خپلو ګناهونو بوج هغه نشي اوچتولې، نو هغه به نور چې کوم دی د نورو خلکو د ګناهونو پیټې به څه اوچت کړي. یو ملګری سوال کوي چې کله ماښام مؤذن اذان کوي، نو پیله به هغه اذان کوي او که نه پیله به روژه ماتوي؟ نو جواب دا دی چې د مؤذن دپاره پیله اذان پکار دی، د اذان نه بعد به هغه له روژه ماتول پکار دی. مؤذن به د اذان نه مخکې روژه نه ماتوي، بلکې چې کله هغه اذان وکړي، د هغې نه بعد به روژه ماته کړي. دا ښه طریقه ده او ښه ترتیب دی. یو ملګری سوال کوي چې د زکات پیسې چاله قرض کړي ورکولی شي او که نه؟ مطلب دا چې په چا باندې قرض دی او ته د زکات پیسې راواخلې او د دغه سړي دغه قرض پرې خلاص کړي، آیا د زکات په پیسو باندې د چا قرض خلاصول روا دي او جایز دي او که نه؟ بالکل، د زکات په پیسو باندې د چا قرض خلاصول روا دي. د قرآن عظیم الشان په 10مه سپاره کې د زکات مستحقین ذکر شوي دي. په پای کې یو مستحق والغارمین، هغه سړی چې په هغه باندې قرض وي، د هغه قرض پې ته بالکل خلاصولی شي. مسافر لی ورکولی شي، چې په چا باندې قرض دی هغه لی ته ورکولی شي. نو دا روا دي، دا جایز دي، او دا یو ډېره زیاته ښه قرباني ده. زکات ته سړی وایم، قرض ته سړی ډېر سخت پریشانه وي او خلک یې د ګریوانونو نه نیسي رانیسي، نو سړی ورسره همدردي وکړي، نو زه زکات به هم ادا شي
او دغه سره به هغه همدردي هغه به هم وشي او د مسلمان هغه حق چې کوم دی هغه به هم ادا شي. یو ملګری سوال کوي چې موږ خو یو ختم وی په تراو کې شروع کو بیګا، خو داسې مې اراده ده چې په بل جومات کې به بل ختم کوو، نو آیا د یو ختم نه زیات ختمونه په روژه کې کول څنګه دي، دا روا دي یا ناروا دي؟ نو جواب دا دی چې یو ختم په تراو کې په رمضان کې سنت دی، او د یو ختم نه علاوه نور ختمونه کول دا مستحب دي. نو ښه خبره ده، وقت نه دي ضایع کول په کار، دا روژه خو کله نا کله راځي او د انسان د ژوند هم څه پته نه لګي. دا درله الله تعالی مو قدر کړی ده چې څومره ختمونه به دې کولی شي نو ورته ولګه. د دې نه علاوه که چېرته تاسو په ناظره باندې ختم کړی وي، د ورځې څلور پنځه سپارې تلاوت خو خامخا په دې رمضان کې په کار دی. چې چا په ناظره باندې ختمونه کړي دي هغه ټولو له دا په کار دي چې په دې رمضان کې څلور پنځه ختمونه خو خامخا وکړي، او چې د دې نه زیاتې څومره وسوي نو که په هغې باندې عمل وکړي نو هم ډېره زیاته ښه خبره ده. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به په روژه کې یو شپېته ختمونه کول، یو ختم به د ورځې کو، بل ختم به د شپې کو، او یو ختم به په تراو کې کو. امام شافعي رحمت الله علیه به د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته راتلو، د مدینې منورې نه به مکې مکرمې ته تلو، په لاره لاره باندې به امام شافعي رحمت الله علیه شپاړس ختمونه د قرآن پاک کول. د شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه په باره کې راځي چې هغه به ماسپښین کېناست او چې ماخوستن به شو، د ماخوستنه پورې به یو ختم د قرآن پاک کړی و. نو انسان چې کله وس وکړي او لږ محنت وکړي نو انشاءالله د ورځې ښه په سور باندې څلور پنځه سپارې تلاوت تاسو کولی شئ. په کورونو کې چې کومې زنانه دي نو هغه ټولو ته زه دا وایم چې ستاسو کارونه خو په روژه کې د مازدیګر د لمانځه نه بعد اکثر شروع کېږي. د روژه ماتي تیاری چې کوم دی نو هغه مازدیګر شروع کېږي. د مازدیګره پورې تاسو په خپلو کورونو کې تلاوتونه کوئ، ذکرونه کوئ، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم، سبحان الله والحمد لله، ولا اله الا الله والله اکبر، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم، دارنگ لا اله الا الله، دارنگ سبحان الله، الحمد لله، الله اکبر. د دې ذکر اذکار اهتمام وکړو او د قران پاک تلاوت دا پکې ډېر وو. یو ملګری سوال کوي چې زمونږ په کور کې زمونږ خورکۍ ده او هغه حافظه ده، د قران پاک حافظه ده، نو هغه دا وایي چې زه تاسو ته ختم کوم او په کور کې پسې زنانه ودرېږي او ختم وکړي نو څنګه به؟ ما پرون هم په دې باندې خبره کړې وه او دا مسله پکې دوه درې ځل لاله. د زنانو جمع چې زنانه مخکې شي او هغه جمع ورکوي نو دا مکروه تحریمي دي، دا جایز نه دي چې وروسته پسې زنانه ولاړه وي او دا زنانه مخکې شوې وي او دا په خپله باندې جمع ورکوي، نو دا جایز نه دي. د زنانه او جمع په اسلام کې نشته دی، البته د سړي پسې د سړي امام پسې بیا ودرېدلی شي. نو لهذا تاسو په دې باندې په خپل کور کې ختم بالکل مه کوئ، دا ناروا او دا ناجایز دي. یو ملګری سوال کوي چې وی پرون چې چا روژه نیولې ده نو دا روژه حق ده او که نه؟ بس موږ خو پاکستان کې اوسېږو، موږ به د پاکستان د اعلان مطابق روژه کوو، او چې کومو خلکو روژه نیولې ده او د سعودي عرب سره نیولې ده نو هغه خاص خاص علاقې دي، لکه مومن دي، جنسي شوه، یا داسې نور خاص خاصې علاقې دي. نو که داسې د دغه علاقې علما په دې باندې اجماع وکړي او د هغوی د اجماع د وجې نه د سعودي عرب په اعلان باندې هغوی خپل اعلان کوي نو بیا پکې گنجایش شته دی. خو به هر حال زمونږ خپلې کمیټې نه دي، خپل مشران هم دي، د خپلو مشرانو او د خپلو کمیټېنو د اعلان مطابق موږ اعلان کوو. الله تعالی دې وکړي چې زمونږ دا روژه هم حقه شي او د هغوی دا روژه هم حقه شي، ځکه انسان د دې مکلف نه دی چې روژه کمه شوه یا سیوا شوه. انسان به د دې مکلف وي چې سومو لرویته و افطرو لرویته. الله پیغمبر فرمایي چې تاسو کله میاشت سی کوئ نو تاسو روژه کوئ، او چې کله تاسو میاشت سی کوئ نو تاسو اختر کوئ. د روژې په د میاشتې په لیدلو باندې اختر دی او د میاشتې په لیدلو باندې روژه ده.
نو دغه خلکو چې کومه روژه نیولې ده، هغوی د خپلې علاقې د علماو د اتفاق او د اجماع د وجې نه که نیولې او د خپلو علماو پسې ور روان وي. الله تعالی دې هغوی له هم خیر او برکت ورکړي، او الله تعالی دې موږ له هم خیر او برکت را نصیب کړي. رمضان المبارک کې کوشش وکړو چې موږ د صلات التسبیح اهتمام وکړو. صلات التسبیح څلور رکعته مونځ دی، او دا تاسو ته زه بار بار وایمه، هره ورځ کول پکار دي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام خپل تتر او تره ته وی هره ورځ یې کوه، که هره ورځ یې نشي کولی نو په هفته کې یو ځل کوه، که په هفته کې نشي کولی نو په میاشت کې یو ځل کوه، او که په میاشت کې هم نشي کولی نو په کال کې یو ځل کوه، او که په کال کې هم نشي کولی نو په ټول عمر کې خو خامخا یو ځل دا صلات التسبیح وکړه. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک لس قسم گناهونه په دې کې ښودلي دي چې لس قسم گناهونه الله تعالی په دې باندې معاف کوي. مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله هغه هم د دې ذکر کړی دی، او هغه پکې ګناهی کبیره هم یاد کړی چې ګناهی کبیره هم الله جل شانهو په صلات التسبیح سره معاف کوي. د دې اهتمام وکړو. د دې نه علاوه چې څومره نوافل دي لکه اشراق شو، دارنګه چاش مونځ شو، د ماښام د مانځه نه بعد شپږ رکعته اوابین شو، او د دې سره سره موږ صلات حاجت، صلات استخاره، صلات توبه، دا ټول انشاءالله موږ کوو. زموږ روح به په کوجه کې هم خوشحاله وي، او په روژه کې هم خوشحاله دی، او په کوجه کې به هم الله جل شانهو زموږ روح خوشحاله ساتي. معززو، دا اوس ستاسو د راغلو سوالات او جوابات چې د خپل وس مطابق مې تاسو ته پیش کړل. الله جل شانهو دې ستاسو او زموږ د ټولو دا روژه، د دې روژې عبادات په خپل دربار کې قبول او منظور فرمایي.